बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मूंग बनन په دې لیکچر کې ایکسرسایز 4.2 سٹارټ کو ډېر آسان چپټر دی کې موږ له A B او C ویلیو راکړي دي سمپل بس د ایکویشن کې ویلیوز پټ کول ټیک شو ټول کوېسچن نه داسي نو پهله کوېسچن لیک بیا سولوشن طرف ته راځو کوېسچن نمبر 1 بس سٹارټ کو صحیح ده کوېسچن نمبر 1 کې پارت 1 کې موږ له د A ویلیو راکړي دا 3 دا B ویلیو یې -1 دا او C ویلیو 2 دا او مونږ ته راکړي چې 5A - 10 دا معلومول ټیک شو نو دا ډېر ایزی کوېسچن دی 5 شو A په ځای دا 3 ویلیو واچوي -10 دینه براشي 5 3 زاره 15 براشي -10 equal to 5 دا آنسر دی دغه شانتې دا 2 نمبر کوېسچن پکې دی 3B + C دا معلومول دي ټیک شو نو موږ سره خو د B او د C ویلیو شته نو سمپل ویلیوز به پکې واچو د B ویلیو -1 ده -1 هم واچوله پلس او C ویلیو موږ سره 2 ده ټیک شو نو دې نه سره راشي 3 1 زار 3 به راشي صحیح ده -3 او +2 دې نه -1 آنسر راشي نو 3B + C -1 برابر شو بل 3 نمبر لاست پارت دی کې دی 2A - 3B + 2C دا معلومول دي ویلیوز به پکې سمپل پټ کو 2 شو A موږ سره 3 ده بیا B 3 شو او B موږ سره -1 ده ټیک شو B M ویلیو ما چوله ده B او دغه شانتې +2 او C ویلیو 2 ده دا پټ کړه نو 2 3 زار 6 شو نو دا ماینس پلس شي 3 1 زار 3 +2 2 زار 4 9 او 4 چې دا 13 دا سمپل آنسر شو ټیک شو اوس پسې کوېسچن نمبر 2 سٹارټ کو کوېسچن نمبر 2 کې موږ له x راکړی دی -5 او y یې راکړی دی 2 معلومول څه دي صحیح ده کوېسچن نمبر 2 کې پارت 1 صحیح ده پارت 1 کې موږ ته وایي چې 7 - 3xy دا فایند کې نو دې کې سمپل ویلیوز پټ کو 7 شو -3 شو x ویلیو -5 ده او y موږ سره 2 ده دا شو 7 ټیک شو دا ماینس او ماینس دې نو پلس شي ملټیپلای شي نو بیا 3 2 زار 6 راغی او 6 5 زار 30 دینا 37 آنسر راغی ٹھیک شو نا کوېسچن نمبر 1 شو د 3 نا کوېسچن نمبر 2 کې پارت 1 شو ټیک شو موږ سره د x او y ویلیوز دي ها دې کې موږ سره بل 2 نمبر کوېسچن دی 2 نمبر کوېسچن کې معلومول دي x² + xy + y² دا معلومول دي سمپل ویلیوز پټ کول x موږ سره څه دي -5 -5² شو پلس ها xy دی x -5 دی y موږ سره 2 دی او پلس y² دی نو 2² دینا سمپل 5 5 زار 25 راغی دینا پلس ماینس شو 5 2 زار 10 -10 شو او 2 2 زار 4 ٹھیک شو نو 25 او پلس 4 نه 29 راغی ٹھیک شو او 29 او دا -10 دینا راشي پلس 19 تینا راشي ٹھیک شو 29 نه چې 10 لاړ شي 19 راشي دا آنسر دی دې کې بل کوېسچن مونږ کوو لاست په 2 نمبر کې صحیح ده هغه موږ سره 3 نمبر پارت دی څه معلومول دی هغې کې 3x هول سکویر -4y هول سکویر دا معلومول دي سمپل ویلیوز پټ کول دي 3 شو ملټیپلای x موږ سره څه دی دا د x ویلیو ده
minus 5 دا شو minus 5 او هول سکویر دی هول سکویر شو بیا 4 دی ملټیپلای وای دا وای موږ سره 2 ده هول سکویر ده نو دې نه به راشي 5 3 are minus 15 راغی هول سکویر minus 4 2 are 8 شو هول سکویر ٹھیک شو اوس minus 15 ملټیپلای minus 15 دی صحیح ده دې نه موږ سره راځي دینا موږ سره راشي 15 ملټیپلای 15 نه 225 ټیک شو پلس پر راځي ځکه چې دا سکویر دی نو ماینس چې 2 پیرې ملټیپلای شي نو هغه پلس شي نه ماینس په خپل ځای 8 64 سمپل دا راغی اوس دا به دې نه ماینس شي ټیک شو داسې به ماینس شي 2 2 5 او 64 5 نه 4 لاړ 1 دینا کېر راله 12 شو دا 12 نه 6 لاړه نو 6 دلته 1 پاتې شي 1 راغی دینا 161 راغی ټیک شو دغه شانته بل کوېسچن نمبر 3 دی په کوېسچن نمبر 3 کې موږ له k ویلیو راکړې ده ماینس 2 l ویلیو یې راکړې ده 3 او m ویلیو یې راکړې ده 4 ٹھیک شو او معلومون سری پارٹ 1 کې k سکویر 2l ماینس 3m سمپل دا معلومون دي سمپل ویلیوز پټ کول دي صحیح ده k ویلیو موږ سره ماینس 2 ده ماینس 2 سکویر شو ټیک شو بیا 2 شو l موږ سره سری 3 ماینس بیا ولګېدو 3 ولګېدو m ویلیو سره 4 2 2 are 4 شو پلس 4 براشي ځکه چې ماینس 2 ماینس 2 نه دا ماینس شي دا بیا پلس شي 2 پیرې ملټیپلای شي 2 3 are 6 شي او 4 3 are بس راشي 12 راشي ٹھیک شو اوس د دې نه موږ سره راشي 4 او 6 minus 12 او minus 6 راشي نو 6 4 are 24 راغی خو دلته ماینس دی نو minus 24 راشي دا سوال شو هغې کې بل 3 نمبر کوېسچن لاست وکړو دې کوېسچن نمبر 3 کې دویم آسان دی k plus l plus m divided by k square plus l square plus m square simple ways to put k موږ سره سره minus 2 plus l سری 3 دا k value دا l او دا m دا ټیک شو ها plus m value سره 4 بیا چې دې موږ سره لاندې k square دا ټیک شو نو k خو موږ سره minus 2 دا minus 2 square شو plus شو l square دا ټیک شو نو l موږ سره څه دی 3 3 square plus m square دی موږ سره 4 دی نو 4 square نو 4 3 نه 7 راشي او 2 ته نه minus شي نو 5 او دا 2 2 are 4 شي 3 3 are 9 شي 4 4 are 16 شي نو 9 او 16 25 راشي 4 29 شي دا د دې انسر شو ټیک شو دا دې کې مونږه 2 کې مونږ دا وکړو او په 3 کې مونږ دا کوېسچن وکړو او دا وکړو دا پکې پرېښودو صحیح ده دغه شانتې 4 نمبر کوېسچن کول دي a plus 1 او 4a square plus 1 او a او b ویلیو a او a minus 1 او 2 ها دا چې دی نو a plus 1 او 4a square plus 1 when a is equal to 1 او 2 and when a is equal to minus 1 او 2 دا دی a دپاره دا معلومول دي او دا a minus 1 او 2 دپاره معلومول دي دا به د یو a دپاره به معلوم کو د بل دپاره به چې دی نو هغه سټوډنټس پخپله پې پریکټس وکړي ایزي کوېسچن دی سمپل ویلیوز پټ کول دی ټیک شو دغه کوېسچن نمبر 4 دی کوېسچن نمبر 4 کې موږ راکړي چې a plus 1 divided by 4a square plus 1 دا معلومول دي چې کله
a equal to minus 1 او 2 هغه a is equal to plus 1 او 2 بس students کې دا minus factors وکم ها دې کې به simple a value put کو نو دا به موږ سره شي minus 1 or 2 plus دا 1 شو 4 شو a square دا نو minus 1 or 2 square شو plus 1 شو دا چې دی د دې به LCM واخیستی شي ټیک شو 2 به LCM شي 2 به راشي دا به ډیوایډ کې ټیک شو نو 1 به راشي نو 1 1 زار 1 به شي minus 1 دلته کې چې کوم دی دا 1 د لاندې ونی صحیح ده 1 چې راولو دا ډیوایډ کړو صحیح ده نو 1 چې دی نو 2 ملټیپلای کړو دا 2 ته راځي صحیح ده 2 1 زار 2 نو 2 به راشي اقا 2 به چې کوم دی نو دی 1 سره ملټیپلای کړو صحیح ده پلس 2 شو LCM چې څنګه اخیستلی دا 4 شو ټیک شو او دینه دا سکویر دی دینه به 1 اوور 4 راشي ماینس پته ختم شي پلس 1 بشي دا 4 او دا 4 چې دی دا کټ شي ټیک شو دینه موږ سره راشي بره minus 1 plus 2 نه چې کوم دی 1 اوور 2 راشي دغه نه minus 1 نه plus 2 نه 1 راشي 1 over 2 او دا چې 4 4 کټ شو لاندې پاتې شو 1 plus 1 دینه شو 1 over 2 divided by 2 equal to 1 over 4 شو دا د question number 4 answer دی چې کله موږ a minus 1 والو دغه شانته په students a is equal to plus 1 over 2 والی دا به معلوم کی صحیح ده لیکن بل last number question دی last number question نے دیکھے last number question نا 5 number بو کو ٹک شو دیکھیں مونږ ترا کړی دی چې a ویلیو مونږ سره دا 9 b ویلیو مونږ سره دا 12 c ویلیو مونږ سره دا 15 ٹک شو ها and s is equal to s چې دی برابر دی دا a plus b plus c divided by 2 ټیک شو s د دې برابر دی نو بیا د دې ویلیو معلومول دي صحیح ده s minus a s minus b s minus c او د دې سکویر روټ دا معلومول دي s ویلیو موږ سره دا s به موږ پهله معلوم کو صحیح ده دا موږ سره ویلیوز دي دا موږ سره دا a ویلیو دا b دا او دا c ټیک شو نو s په موږ سره برابر شي د a b c ویلیو به پټ کو سمپل a 9 شو b 12 تا پلس c چې د 15 دا ډیوایډ بای 2 شو صحیح شو دې نه موږ سره راشي 15 او 2 به 17 27 شي 27 سره چې دا ولګي 36 بشي 36 divided by 2 na 18 ٹھیک شو s مونږ سره 18 ناله صحیح ده اوس دا معلومول دي ټیک شو s minus a s minus b s minus c سکویر روټ دا معلومول دي ټیک شو نو مونږ سره s چې 18 دی ٹھیک شو s او s minus a 18 minus 9 s minus b 18 minus b سره 12 s minus c نو s 18 دی minus c 15 دی نو ګوره دلته کې 18 شو 18 نه 9 لاړ نو 9 شو د 18 نه 12 لاړو نو 6 شو 18 نه 15 لاړو نو 3 شو ټیک شو سمپل دا راغی ټیک شو دا به سمپل دا سی ولیکو کنه چې دا 18 برابر دی 9 ملټیپلای 2 9 2 زر 18 دا 9 مې په خپل ځای لګاو صحیح ده دا 6 چې دی دا مې ولیکو 3 ملټیپلای 2 ټیک شو دا او 3 مې په خپل ځای لګاو ټیک شو اوس چې دی تاسو وګورئ په سکویر روټ کې چې کله 2 انسی راشي د هغې نه یو
بهر ته راوځي. ټیک شو. دا به موږ سره شي دې نه به موږ سره راوځي. ګوره 2 9 دي که نه، دې کې یو راووتی سکویر روټ نه بعد. دغه شانتې دې کې 2 پکې 2 دي، صحیح ده. یو 2 تېنه بهر شوه او 3 پکې 2 دي، یو 3 تېنه راووتې ده، صحیح ده. اوس دا سمپل شو. 2 5 2 3 زار چې کوم دی نو 6 شو، صحیح ده. او 9 6 زار 9 6 زار نه به راشي 54. دې انسر سره راغی 54 راغی. ټیک شو، صحیح ده. سکویر روټ کې موږ سره 9 پکې 2 دي، 2 پکې 2 دي او 3 پکې 2 دي، صحیح ده. نو بس دا یو 9 ته راوځي، یو ته 3 راوځي، یو ته 2 راوځي، ملټیپلای شي. 3 2 زار 6 او 6 9 زار 54 دی انسر شو، صحیح ده. دا چپټر چې کوم دی 4.2 دا دلته کې ختم شو.